پېښور کې د تاریخي وزیر باغ بیا به حاله د پاره د صوبایي حکومت دړه د 10 کروڑ روپو پیکج منظوري ورکړی شوې ده. دا د بلدیاتو محکمې د احیا پېښور منصوبې یوه برخه ده. د دې ادارې د حکامو وینا ده چې په دې به 10 کروڑ روپۍ خرچ کولی شي. په دې به نور تفصیل اخلو د خپل همکار صابر شاه هوتی نه. جی صابر شاه، د پېښور تاریخي وزیر باغ د پاره د 10 کروڑ روپو منظوري ورکړی شوې ده، ولې د عوامي نېشنل پارټۍ ګوند اعتراض دی چې دا منصوبه زموږ د دور ده؟ څه وایې په منصوبه کې د کوم حکومت دری صداقت لري؟ او جی بالکل، څنګه چې تاسو وویل دا ریوایول پلان یو حصه وه وزیر باغ دوباره د دې بحالي کول، او دا د حکومت په پلانس کې شامل وو. دا وزیر باغ په دغه باندې 10 کروڑ روپۍ د محکمې بلدیاتو حکم مطابق په دې باندې دومره خرچ راغلی، په دې باندې دغه فنډ باندې سر کېږي. نن د دې باقاعده اعتراض راغلی دا یو زړه منصوبه وه، او د دې اصل کې چې کوم دی نو عوامي نېشنل پارټۍ د دې بنیاد وشی، او موجوده حکومت چې کوم دی نو دا په یو زړه منصوبه باندې د دې ابتدا وکړو. دا اصل د هغې آیډیا وه چې دا د پېښور د یا د پاره او د دې ریوایول پلان دا د هغې یو آیډیا وه، خو اوس حکومت چې کوم دی نو په زړې منصوبه باندې تختی ولګوله، او هغې باندې دوی خپل دغه کوي چې دا دوی شروع کړی دی. نو دغه د هغې د طرف نه یو اعتراض را روان دی. صابر شاه هوتی، تاسو موږ سره په لاین اوسئ. دا وخت موږ سره د عوامي نېشنل پارټۍ صوبایي ترجمانه سمر هارون بلورم په ټلیفون لاین موجوده ده. پېښور کې د تاریخي وزیر باغ بیا بحالۍ لپاره د صوبایي حکومت د اړخه د 10 کروڑ روپو پیکج منظوري ورکړی شوې ده. په دې اکله ورسره خبرې کوو. لومبی خو ستاسو ډېره مننه د وخت راکولو. دا راته ووایي چې د 10 کروڑ روپو بجټ د پاکستان تحریک انصاف حکومت اوس منظور کو، او تاسو دا دعوه لرئ چې دا منصوبه د احیا پېښور د عوامي نېشنل پارټۍ د منصوبې برخه ده، او تختې پی پی ٹی آئی لګی په دې اکله څه دریز لري؟ تاسو سبا ویل غواړی تاسو تلک شانتی مس انفارمیشن شوه دی. دا وزیر باغ چې کوم دی چې دا زما حلقه پی کے 78 والا یو ډیر یو اهم او ان فیکٹ ون اینڈ اونلی چې کوم پبلک سپیس دی پی کے 78 کې دا وزیر باغ ته نوغا چې کوم امپورټنٹ ایونټس پی کے 78 کې کېږي اغي لپاره عمدہ وزیر باغ دی. هارون خان جنازہ مونگا وزیر باغ کے کڑے وا، بیکاز لائک آئی سیڈ دا یو اکلوتا کلاو سپیس تے، نو ما تا دا منصوبہ چکما دا منصوبہ ما سپیئر ہیڈ کڑے وا ایز ایم پی اے آف پی کے 78 ام دے ٹینیور کے ما تا دا علاقے خزے چکمے وے، بیکاز آغی خوش قسمتی تاس ہوئی یا بد قسمتی ہوئی چیزی یو فیمیل ایم پی اے ایم نو آغی ما تا راغلی ہوں، اور اغی مونگ ما تا ویلیو چھ مونگ سرا دا ورزش کولو والا یا چرتا گرزے بو زہ نشتا، نو چھ کم ایکس چیئرمین پی ڈی او چھ کم اس ناسی اغی نمخ کے والا ما اغی سرا ملاقات کو اغی تا ما یو ڈیٹیلڈ فائل جوڑ کو بیا اغی ویل چھ تاسو التا زما ٹیم سرا وزٹ او کئی بیا ٹاؤن ون اینڈ پی ڈی اے سرا ما التا یو ڈیٹیلڈ وزٹ او کو، او التا علاقے مشران ہم ټول مونږ سره وو، او مونږ دا ڈیسائیڈ کو چې جی هغه کې فاونټن دی دا فاونټن ریوایول دا پارا هغه کې پبلک ټوائلټس نو نو وی سیٹ ٹو ٹو ٹوائلټس میل فیمیل دا پارا فیمیلز دا پارا سیپریٹ یو انکلوزڈ ایریا هغه بهر یو څوکیدار 24 آورز چې علاقے خزه یو فری سیکور انوائرمنٹ کې واک کولی شي، نو بیا دا پی ڈی اے محکمه هغه لپاره 10 کروڑ روپیز مختص کړ، اور اغی ٹاؤن ون تا حوالہ کر ٹاؤن ون سرا دا دے پی سی ون ہر سا ما او زما ٹیم جوڑ کرے دے، نو چی کم ٹائم افتتاح ٹائم گا لو نو ما تا دیرا حیرانگی اوشوا چی مطلب دا منسٹر صاحب اور ایم این اے صاحب بکئی او آئی تھوٹ چی چلو ما تا بم ور سرا دعوت ہو کی ولی ٹول دے پروجیکٹ کے یو کال نمنڈا ترلا دا دے ڈیزائننگ دا دے کانسپٹ دا دے آئیڈیا ہر سا اوس په نوو انځدا زما ایډیا وا، او مطلب دا د علاقې خلکو په ډیماند باندې دا یو شی ماټی کپ کړو، نو بیا ما بنگر صاحب سره پرسنلی خبره مو شو خو طریقې سره مونږه په دې باندې ډسکشن وکړو،
خو آی تھنک چې هغه باقی خلک نشو کنوینس کولی نو اوس مونږ به خپل یو پیسفل پروټیسټ به کوو چې کوم ټایم باندې وګورئ دی دا طریقه کار نه دی دا یو جمهوریت دی دیکھیے بس کار گورنمنٹ کئی سر کار با اپوزیشن کئی گورنمنٹ دا کار نشی کولی چې هر اپوزیشن پروجیکٹ بجی ہائی جیک کئی او هغه باندې با خپل تختی لگئی دی دی خپل پروجیکٹ سی دی دی خپل کار کئی چې کوم د دی پروجیکٹ سی ایک بکلا عوامی نیشنل پارٹی ورکرز یا لیڈرز طرف نه اس رکاوٹ نه جوړے گی بالکل صحیح د دې خبرې چې کله صداقت شي ظاهره خبره ده چې موږ به کوشش دا کوو چې د پاکستان تحریک انصاف څوک نمائنده یا د بلدیاتو چې کم متعلقه مرستیال دی هغه په لاین باندې واخلو غینم بیا د دې تاسو کو ستاسو د وینا مطابق د دې بنیادی چې کم غوښتنه و د عوامو وا عوام تاسو لراغلیو بینګا ایم پی اے یا د صوبایي سملې د ممبر په هي تاسو د هغه مسلې وورې دي یو شکل هم ولا ورکو ادارو ته لاړې پاغي باندې پی سي 1 منظور شو او بیا چې کوم دی دا پیسې منظوري شوې یقینا چې دا وخت د پاکستان تحریک انصاف حکومت دی دغه دا داوا چې د پاکستان تحریک انصاف حکومت منسوبه ده نو دا خو صحده پورې ټیکم راځي ځکه چې هغه په دا وخت په حکومت کې دی خو دا دریز بالکل پزې دی چې دا کله تاسو په ټاپ کولا یا د ممبر پروینشل اسمبلی کده خبره کې صداقت وی اني چې دا منسوبه تاسو وړاندې کړی دی یا نه دا خو د هغه تاسو را بلل او د ایم پی اے په هیڅ او بیا د یو دمره تکړه چمتو ځنان ایم پی اے په هیڅ ما په خیال چې تاسو په دې کې شرکت او د افتتاح دوران تاسو ته کریډټ درکول یقینا چې دا خپله خبره ده نو اوس چې کوم دی تاسو د کوم د پروټیست خبره کوي نو د دې نه پس چې کله تاسو د پروټیست خبره وکا او دا خبره چې کوم دی شایع شو نو د متعلقه پاکستان تحریک انصاف چا نمائنده یا د بلدیاتو مرسیال کامران منګش یا بل چا تاسو سره بیا سره اړیکه نه دا کړی هغه نه پس ګوري کامران منګش صاحب سره خو ما خپل خبره وکړي اول ما ٹاؤن ون انتظامیہ سر خبر اکھڑے بھائی ما ورنا تپو سکو میں کدا امک کا پروجیکٹ دے چکم مونگش پگ میاس تو نہ لگی آئیو چکم پی سی ون ما تاسو لڑ ڈیزائن کرے دے زد بیا بیا دے کی کریڈٹ دا کریڈٹ اور ان کریڈٹ والا خبر ہے نا دا جیزد دا دیشی شوکین نے چدا تختیو لگو خود دیشی کے دے پروجیکٹ کے یو دیر انٹرسٹنگ سٹوری داوا چی رومبنی زل دا علاقے خز راغلے وے علاقے خز اچھتے شوے وے کتاسو دا ایریا اگوری دلتا یو دیر ٹریڈیشنل میل ڈومینیٹڈ سوسائٹی دا نو دے علاقے کے چی لیڈیز اخفل جانتے یو ریکریشنل سپیس کو نو دا پا دا پیخور ہسٹری کے یو دیر خز شے جوڑ شوے ہو چی فیمیل دا پارا یو الیکٹڈ فیمیل ایم پی اے یو سٹیپ اخیشتے دے اور اغیر سارا سارا اف کورس بیا چی مونگ یو زلی سٹیپ واخیشتو نو مونگ ہوئے چی بیوٹیفیکیشن با موکو جماعت با التا لوئے کوز التا واشروز وغیرہ انتظام صفائی انتظام ہم خراب ہو دا کول شجینا زدہ منم چی دا دا حکومت پیسے دی خو حکومت پیسے دا حکومت نہ دی آدھا عوامو پیسے دی اگی بند زما اور دا تاسو رائے تن بے مونگم ٹیکسو نہ ورکو اور ز دل تک سلیکٹڈ ایم پی اے نے ایم جی ز علاقے خلق کو ووٹ سرا راغل دا دریم سلورم زل دے چما سرا زما پروجیکٹ کے دا کار کے گی عوام عدالت کے بعد مونگا پنج کال پس انفیکٹ 3 years اس پاتے شو 3 years پس سب بیا مونگا اقبل اقبل حساب پیش کو ایز اے پارلیمنٹیرین ما سکڑی دی بل سکڑی دی بل سکڑی دی خو دا چا انفرادی سوچ ہائی جیک کول دا خبرہ ندا د دې حکومت ذاتیات د دې چې تاسو پروګرام توسط سره بزدا وایم چې مشر حاجی بلوچ صاحب تیر حکومت کې ایم این اے او نو اغي خپل فنڈ نا یو 12 ٹیو ویل 23 ٹیو ویل څخه خبر کیږي لپاره اغي کې 12 ٹیو ویل تیار دي اغي باندې ٹرانسفارمرز لگے دلی دي په خبر کې څومره د اوبو کې لد دي اغه ٹیو ویل اپریټیو کېږي نا چې د بل پارٹی نوم تلا را نشي او ما دغه پورې برتا هغه وینا کړی دا چې جی زب انوګریشن لا ناراض ما ته د تختی لګولو شوق نشتا تاسو دا شی سٹارټ کی چې خلکو ته او به ملاو شي مطلب دا ډیر انتهایی پیټی سوچ والا حکومت ته نو ایز پارٹ اف د ډیموکراټک پروسس دا زموږ رائټ دې چې موږ لاړ شو موږ خپل پروټیسټ چې جسټس کو پیسفلی موږ حالت نه اوچت شو راشو
بالکل صحیح استاسو یقینا چې کم دریز دی هغه پخپل ځای باندې بالکل صحیح دی. بہرحال د دې ډیر زیاته مننه او مهرباني چې تاسو مونږ له وخت راکو په دې حق له مونږ سره خبرې وکړې. ډیره مننه سمر هارون بلور، تاسو د صوبایي اسمبلی ممبر هم یې او د عوامي نېشنل پارټۍ صوبایي ترجمان هم یې. مونږ سره زمونږ نماینده عموم موجود دی په ټلیفون لاین باندې دا وخت صابر شاه هوتی. زمونږ د پروډیوسر د وینا مطابق دا وخت د بلدیاتو مرستیال چې کم دی کامران بنگش هغې ته ټلیفون هم وشو، مسلسلې نمبر بند راځي. کوشش به دا کوو چې د مشرق ټي وي نه د هغوی دریزم تاسو ته وړاندې کړو چې په دې حکله سمر هارون بلور کم سافټ دریز وړاندې کړو. یقینا چې زه منصف نه یم خو لکه د یو خبریال په حیث باندې د هغوی چې کم دریز و هغه ډېر سافټ او ډېر ښکلی و، ځکه چې د هر یو حلقې چې کم ممبر وي منتخب نماینده وي هغه د خپل کارونو کریډیټ اخیستل غواړي او دنیا ته په ډاګه کول غواړي چې ته دومره ټینیور کې په 500 کالو کې ماسه کړي دي. زموږ نماینده صابر شاه هوتی مونږ سره موجود دی، دغه دریز به مخلو د یو جرنالیست د یو صحافي په حیث. صابر شاه هوتی، تاسو راته وایي چې کمی خبرې سمر هارون بلورو کې سمره صداقت دی په دې کې او د دې په دې دریز باندې به تاسو سویل غواړي؟ لکه بالکل سمر هارون بلور په دې کې لکه دا په بیلنس باندې یو کامران بنگش تر دې لپاره چې راته کوشش وکړي اوس سره چون کې د دې دا پی ټی آی والو دا یو روایت غونته جوړ کړی دی چې دې موقف مخه تر نه شي، نو دا چې دې موقف مخه تر غل نو دا ایشو وا دا و بیلنس شوی وا چې آیا سمر هارون بلور چې کومه دا وکړه دا چې دا په دې کې سمره صداقت ته او دا پی ټی آی حکومت اوس چې کوم دا غي حکومت کې دا 10 کروڑ روپے د وزیر باغ د بها دغه د پاره دا هیا د پاره دا منځوري شوی دی چې دا چا اصل کړی دی. نو چې کله سره را پونه شو خو اصل به موږ خبره کوو چې دا عوام د بهتره او چې اوس د پی ټی آی حکومت ته او دا د عوام یو ډیر ډیرینه ډیماند وزیر باغ چې دا یو تاریخي مقام دی او دا د پیښور په ښکلا کې د دې یو ډېر لوی کردار دی. نو د دې که بحالي وشي دغه شي نو دا زموږ د ټول د پیښور دپاره بلکې زموږ د صوبې دپاره دا یو ډېر د فخر خبره ده، ځکه چې دلته کې که د بهر نه خلک راځي او د دې ځای د خوبصورتي ګوري د دې ځای د تاریخي ځایونه ګوري نو ظاهره خبره ده دا به د دې ځای د خلکو په کریډر باندې دي او د خلکو چونکې دا مطالبه وه نو دا داسې قسم اکټیویټیز که کېږي داسې قسم او دې چې څنګه ووایي چې دا د یو ائیډیا وا د دې یو سوچ او پاره باندې اوس موجوده حکومت چې کم دینو عمل درآمد وک نو دا خو په کار دی چې څنګه دی چې دا خو د عوام پیسې ده دا و چې حکومت نو کدا عوامي نېشنل پارټي په حکومت کې شو یا کوس شو خو اصل کار چې کم دینو دا لګه د پیښور د په حاله د پاره د خپل د پاره یو قدم چې ټول په کار دی چې په دې کې چې اضافه شي د پیښور په دغه کې نو دا به دې متاریه اهمیت هم پاتې شي او د خلکو انټرست په هم دلته کې د بار نه چې کوم ټورست راځي نو غوږ یا کیږي. صابر شاه اوتی، که موږ وګورو د عوامي نېشنل پارټۍ ترجمانې او ایم پی اے سمر هارون بلور چې کوم دریځ وړاندې کو هغه دا ویل چې ائیډیا د چا وی دا چا نه د دې څخه کریډیټ نه اخلم خو کم از کم د دې حلقې په کم ځای کې چې وزیر باغ راځي زه د دې خلکو چې کوم دی په ووټ منتخب کړی ما او زما دا حق دی چې کلم د یو منصوبې افتتاح کیږي یا یو منصوبه جوړیږي نو په هغه کې متعلقه حلقې ایم پی اے کېدل پکار دي یا چې کم داغه ممبر اف نېشنل اسمبلی وي د قومي اسمبلی کم ممبر چې کم په ووټ منتخبي نو څه غني چې دی د دری سمره اهم دی د پاکستان تحریک انصاف حکومت چې کم دی په دې حق لشي دا کم دوی اگنور کړی دي کدا ائیډیا د دی ویا نه واخو د ایم پی اے په تور دي ته بلنه ورکول او د دی ته کریډیټ ورکول یقینا چې دا ډیر ضروری نو تاسو سوای په دې حق له د یو صحافي په هیڅ نو لکه څنګه چې دې داوا کړې دا خو تاسو ته پته چې دا بدقسمتي ده که چېرته په دې کې صداقت هم وي نو په کار خو اخلاقي طور باندې چې خو چونکې زموږ سیاسي پارټیانې تاسو ته پته دي د یو بل ډېر زیات لکه سیاسي مخالفت ډېر زیات یا هغه ماحول جوړ دی نو لکه دا خو ممکنه نه ده چې پی ټی آی حکومت دومره یو ضبط خولی یا دومره یو دغې کړی چې دا چونکې د دې منصوبه وه او دا منصوبه د ډېر وخت نه را روانه وه نو په کار ده چې دې کړو خو چونکې سیاسي پوینټ سکورنګ ډېر زیات دی او هغه بچرې هم دا نه غواړي چې دا منصوبه چې کوم دی د دې په حکومت کې دا فند منظور شو او دا په دې وخت کې وشو نو چېرې به هم دې له دعوت ورنکي ځکه چې سیاسي مخالفت دومره زیات دی هغه اخلاقي اقدار چې کوم دی نو هغه دومره دغه نه دي په کار خدا او بلکې چې څنګه ټول نو عوامي نمائندگان دي دې له په کار دي دي یو ځای د غشي عوامي مسائل باندې سیاست یو طرف ته کیږي خو چونکه هغه اخلاقي اقدار د مونږ په سیاسي دغه کې
چې کوم سپیکټرم دی زموږ د سیاسي د هغه کې دومره شته نه، نو دا ممکنه نه ده په دې حالاتو کې. حالانکه په کار خدای دي چې ټول سیاسي اختلاف ما ته ستاسو چې هغه په یو طرف باندې کیږي، او دا عوام چې کوم د آبادکاري او د عوام د فلاح لپاره د پېښور د فلاح لپاره په کار کې دي یوځای شي، او د بهتری لپاره سیاسي تنقید په خپل ځای خو چې د دې د بهتری لپاره یوځای شي او یو شان کار وکړي. نو په کار خدا خو چونکه مونږ سیاسي طور باندې دومره هغه بلوغت نشته سیاسي چې داسې دغه قسم اقدامات اوچت کړی شي. صابر شاه هوتی، ډیره مننه د معلوماتو راکولو او د تفصیلي خبرو کولو.